خدایا چې ترانه خفای زه خوشاله یم ما ته خوستا رضا کول ډیره مزره کوي او منیر لالا شیر پکې واوره چی زه په مارغانو خفکیږم دوی ته چا وای دی زه په مارغانو خفکیږم دوی ته چا وای دی زه په مارغانو خفکیږم دوی ته چا وای دی زه په مارغانو خفکیږم دوی ته چا وای دی چې څوک ډالۍ کې پنجیره او څوک لیندرا کوي زه په مارغانو خفکیږم دوی ته چا وای دی څوک په ډالۍ کې چې لیندا او څوک پنجره را کوي او شعر دی چې ما د ځان کومه تمنا او کوم خواهش پوره کو اوس هم لا ښه دی چې په ځان کې راته شپه را کوي ما د ځان کومه تمنا او کوم خواهش پوره کو اوس هم لا ښه دی چې په ځان کې راته شپه را کوي او په خپل غزل ماتوم تنده د خپل پلار باقیرا پخپل غزل گمان کوما پخپل د مکتوره پخپل غزل گمان کوما د خپل پلار باکرا د ژوند په ډیرونه هلو کې حوصله را کوي ایو سونو شیرونه دي شي لالا شیرونه دي شي د ژوند نه خوند خدي غم ما شومان نه پیژني د ژوند نه خوند داخلي غم ما شومان نه پیژني چې بادوي پورته کړي باران نه پیژني د ژوند نه خوند داخلي غم ما شومان نه پیژني چې بادوي پورته کړي باران نه پیژني او شعر به کې ووري شي په یو سړی مې زده کوله کلمه د مینې په یو سړی مې زده کوله کلمه د مینې رښتیا را یاد شو چې هندو خو ځان نه پیژني په یو سړی مې زده کوله کلمه د مینې رښتیا را یاد شو چې هندو خو ځان نه پیژني او مینه د هغه چا نه غواړمه چې زړه نه لري مینه نازلاله مینه د هغه چا نه غواړمه چې زړه نه لري سودا په هغه چا راوړم چې دکان نه پیژني مینا دا غچانه غواړم چې زړه لري سودا په غچار اوړم چې دکان نه پیژني مینا دا غچانه غواړم چې زړه لري سودا په غچار اوړم چې دکان نه پیژني او فطرت سیب دی دور دوم رکړي خرابې حفیظه د خلکو یار شعر ورا دی دور دوم رکړي خرابې حفیظه د خلکو خلک په خپل تصویرونو کې ځان نه پیژني دی دور دوم رکړي خرابې حفیظه د خلکو خلک په خپل تصویرونو کې ځان نه پیژني دی دور دوم رکړي خرابې حفیظه د خلکو خلک په خپل تصویرونو کې ځان نه پیژني باکرا ما برا پخلا نکړي په ټول عمر کې ډیر نازک خیالي ده پکې باکرا ما برا پخلا نکړي په ټول عمر کې دا غچانه يم خفه چې خفګان نه پیژني او دا یو رسته او سو شیرونه نور دي شي ای چی د تنهایی د مور په غی کې می وزر وکړي د تنهایی د مور په غی کې می سندرې وکړي د تنهایی د مور په غی کې می سندرې وکړي چا په ځنګل کې تنها پرې خو ما وزر وکړي د تنهایی د مور په غی کې می سندرې وکړي چا په ځنګل کې تنها پرې خو ما وزر وکړي او ستا تنهایی می ځان ته ډیر خجالت کړله ستا تنهایی می ځان ته ډیر خجالت کړله ما د خپل ځان سره نن خې ډیری خبرې وکړي ستا تنهایی می ځان ته ډیر خجالت کړله ما د خپل ځان سره نن خې ډیری خبرې وکړي او شعر پکې دی چې په شونډو پروت انکاري قتل کې اظهار وکړو په شونډو پروت انکار قتل کا اظہار وکړه د قیامت نخی دی چا زفر نہ شکر وکړي وشوندو پرو د انکار قتل کا اظہار وکړه د قیامت نخی دی چا زفر نہ شکر وکړي او وس یې زغی چرته کې ګورم ستا باډه را یاد شي ما ستا پسترګو کې د ځان پورې سفر وکړي وس چې زغی چرته کې ګورم ستا باډه را یاد شي
ما ستا په سترګو کې د ځان پوری سفر وکړي او د کلمونو نه می جوړ کړي نه زی دامن د کتابونو د جلدونو نه می زغری وکړي د کلمونو د کلمونو د کلمونو نه می جوړ کړي نه زی دامن د کتابونو د جلدونو نه می زغری وکړي او خلق لګیا دي شاعری سرتوروي باکرا خلق لګیا دي شاعری سرتوروي باکرا ما ورته زکه د لفظونو نه صادره وکړي.